درې میس پیپر سٹارټ دی اته روزو روزو نن غو بلاګ نه کو بس ټول ور دې سبق زو دی امیزا سو پیپر لري پاتې دی درې و شي درې پاتې دی به چا کر لزو کنه ان شاء الله ها به نه تاسو کتل درې میس پیپر لري سبق زو دی بلاګ کې ناراضي او زو سره له استودیو د استودیو څو غل تاسو پټه شتا او ورته چپلې بخپو کو استودیو دراغره طاهر خانو ور سره مرګره دی عبید دی شاروخان دی طاهر څنګه خیر برابر ہے خیر دے ولاگ دینا راج اور کہ یار چرتا ولاگ میں یار پرون اپ ولاگ اپلوڈ کرے نہیں متا وہ سملا پر ویٹنگ کے لیے ہاں انٹرنیٹ او چیلنج جی چاوی شروع کرے رہے چیلنج ویڈیو میں کرے رہے انشاءاللہ وہ سبب سب بارے کے چیلنج کرے داس ڈراونا ہوندا کہ چیلنج ڈینجرس ہے تب کے تلیو او ولاگ اب بتا اس کا تب کے تلے نزبز نہیں بولا ما چیلنج پہلے لے تمہارا دا ٹول چیلنج تا بخ زما ویڈیو کے وے دا چیلنج ٹول سسپنس ختم ہدی نہیں میں بولے تلے او مائی گاڈ نوز زم بازار تا مرګری مې کارخانه استلې سره په دغه تماشې لزما او نن زم په موټر سایکل باندې ځکه چې بازار کې ډېر رشي ګاډي کې سړې په ډېر ټیم کې رسی د دې موټر سایکل لا لم کنه چې نه په مخ کې بریکس نه په شاته بریکس ته پیسې دا ویني په کوم ټایر غاس پته چلې څنګه خبرې نه زو سره لم بازار د زم مرګری تاسو ته مسنګ وایو کارخانه استلې سره په هغه خپل رلم را تاسو ته وایو دا کارخانه خو یو څنګه تاسو ته مخ کوی زما د مرګری کارخانه سره سره وو را تاسو ته خایم اوسه او خایم خلکو دا نظر به شي مړه د دوه چې دي کنه سره په ماشینان ته تیلې جوړي او دا مکسچر دی مالک ورته خوشحالي کې خان دی خبرې څنګه چې تاسو ټول ته پته راغنه زونګه 1 لک سبسکرایبر پوره شو نو به دې په خوشحالي کې تاسو زه اوسو خبرې کوم هم په پروګرام هم کوم انشاء الله ورسته ته کومه سو بازار کې کنه چې د رپورټ لاټ څنګه خبرې کوم دا هغه شاید دی کنه چې کار لګوت نه وړلی وسو ګور څنګه لګیاري دا ټول دی له ماشاالله د ډکه کړه هر وای چې دې خبره ده کنه چې کلم نه مخبري پیسې بند کې کنه تاسو به ډیر ځات اختصاصي بنه منو زیات ویل لازمې خبره ده ته بخپل د خپل پیسې او ته په ګاډي کې باندې کړه نه وای څنګه روان چلاو ګاډي وچلای هبوی نه زو سره لاند بازار نه واپس او دا ټایر موټر سایکل مې وسته هغه ټایر ستا موټر سایکل زما مکمل خو نه شو یاره یار دا ته څه خبر ده کنه ته زماره موټر سایکل سره عادت نه مې خبر ده ته اوس بل ګاډي تم کې نه کنه نه ته برغه سره عادت نه دا خبره غو صحیح ده بالکل منه ما او بریک کار نه کنه بل ګاډي بریک خو به کار کوي کنه بریک کار ته څه پر اعظم نه کورا تاسو چر روپے هم په غټل کې واسه نه شي روپے مړ یار شي کې مصاله د اختیار شي کو کو اسرا په کارخانه مراله ځکه کار دی بریانی مراوړو زمانه ولاګ یېرو بریانی مو خړو سره دا ولاګیا چې دا دا خمار دې چې مجمع د کینې سړی نه بیا ولاګ ملګری او زر زر خرا چې موږ ناس ویروټه خړې ستا د ویلاګا مې ته ویلا کاو او زمونږ د ټول نزیات کې ډورتې کته ډارې کې ناسې په کار د تا رومې ویلا کړې مې ناسې دا پوری ټیم تاسو نه بیک گراوند کې دا ټیم نه نه پس په لګزه دوه ما کیمرا نیو لیدو په روټا پر ځبا ویلا کوم خبای نو اس مازیګر ټیم شو مونږه ورو د پټو تا او ګاډ ایم ایم راویس تو سرویس سټیشن تا ګاډ ایم درو سرویس کې مونږه ورو د پټو تا او تاسو کته شي غنم لګ لګ راحت دي خلکو غنم کړل دل دا دا پور پټیو ال جی ډېر راحت دي ها دی لو بو ورکی دلته دل لګ لګ راحت دي وړیا خپل موسم نه موسم چینج شه د خکاپی خو باران نه کیږي باران نشي بیا وای ډېر ساړه باران نه کیږي سوکړه زمانه مرګره کې سره په کارخانه مستل نه سره په کارخانه دی مالی ونی کیه را قسم نه شو ګاډه سره شه شه ها خبرې نه چکر مو لگا اور لو واپس او ماشاءالله ګاډه صفا شه ده اورګر خو نه ارته هم ها خبرې اوس ګاډه سرویس شو اوس مونږو کورتا یا گاڑ دنگشے کنا گاڑ تما پرون شاگ افزر بدل کڑے مخ تے دنگشے دے مخ کنے شاگ افزر زمانہ مر گرے وی شاتم دنگ شو چھتو سے دنگی کنا بولا گاڑے میں سروس کو سٹوڈیو ترا لما سٹوڈیو دے سنگرا لم گنا ابید لی گیا ری ایڈیٹنگ گئی او دا زما بخانے سافر دے مخ کے مار ڈیر یوز کرے دے اس تے خدا خلاص کڑا میں ایڈا پریمیر پرو
اوس بیت دی ته پاتې دی مونږ اوس دی د موب شوي یو ایډوانس د ور دی ډایریک اوس ماستان ټایم شو ماستان په جیم کې دا ټایم پهلې خورې کنه ډېر زیات خوند کوي ټول لګان لګیا دي او زموږ دا مرګر نه په پهلو د چې لار ماستان وی راوړ یو کریټ 75% ویټامین دی بده ها دا سے کار دے گا نا جی انسان کار مار کے بیا وٹامن خوڑ لازمی دی بیا ٹک تا خورا کچھ کار نہ کہ روم پچھنا سی ہم وٹامن خورے اے سڑے خراب ہوئی وقت جی میں صرف جوڑ لو تیرے کھانے گا دا بلاگ پر سٹارٹ کیتا اس تما ویلو گنا چے ورستو وز تا اس 1 لاکھ سبسکرائبر بارے کے اسو خبر کو ما تو سٹول دبا زوم پ بلاگ چینل مان 1 لاکھ سبسکرائبر پورا شو پ مین چینل مان 1 ملین پورا کے دو والی نو اگے کے پورا شو انشاءاللہ دوڑو مشارکت دوڑو پروگرام کو سیلیبریٹ کو با او مرګری بمرا غواړو خپوره خپل پروګرام بکو او بل دا خبره چې هغه کې 2000 سبسکرایبر پاتې دي چې سبسکرایب کړي نو چینل سبسکرایب کړئ چې زر پوره شي ملین او بل وسه کو گیو وی ویډیو بم کوم پرونی مرګری کمنټس کړئ چې گیو وی او کله ان شاء الله غوم کوم ویني ویډیو بم کوم نوټ چې تاسو ماته کمنټ کې سجیسټ کړئ چې هغه مو کو نو زوم دا نه نه بلک دې زه پوره ملي دا بلک وسه خوښ شي تاسو غوښه ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ راتلونکي بلاګ انتظار کوئ ته لوی الله پامان.